أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين سورة البقرة إن زومور بيان يدل تثبت بدين بان يدل مزبوط والد بارا چکلا ازمائش راشی نفس کرونی اللہ فرمائے ما یاد کئی زبتا سو یاد کم بل شکر باسی واستعینو بالصبر والصلاة پدی کی دو خصلتون نور دی دی تثبت دک لکوالی دی پارا اغدا دی چی صبر او منز دی دی توجہ ورکی دی مصیبت روخ یا ایوہ الذین آمنو یا دی ایمان والاو استعینو بالصبر والصلاة مدد حاصل کئی پا وقت مصیبتنو کی دا اللہ نا پا صبر او پا منز سرا ان اللہ مع الصابرین یقیناً اللہ مرگر دے دا صبر کون کو ولا تقولو او موائی لمن دهغ چاپ بارک یقتلو چی او جلیشو شہیدان فی سبیل اللہ دا اللہ پلارک دا اللہ دا پارا موائی دویت امواتن چی دا مڑی دی بل احیاؤن بلکی دوی جوندی دی ولیکن لا تشعرون لیکن تاسو نپوئی گئی دا اغوی پو جن پا دی آیات کی مومنانو تا بل ادب دے او عظمت تا شہداؤں ادب دا دے چی شہید تا با اموات عام مڑے نوے مڑ خودے زکا چی خزی کنڈ شی بچی اتیمانان شی دنیا نلار شی خو امواتن دا دی عام مڑو پشانتی ندی یا امواتن بی فیدی مڑی ندی بدر غزوه شولا تفسیر خازن دا لیکلی دی سوار لس صحابه کرام پاغی کی شهیدان شو نو په دې وخت کې بعضی منافقانو به ویلي چې وای پلانکی مړ شو اسې لاړو د دنیا نه بچی تی پاتې شو ښځه تی پاتې شو پلانکی مړ شو بس لاړو الله فرمایل چې نه شهید ته به عام مړې نه وي بے فائدې مړ نه دي ژوندي دي نو چې ژوندي دي جنازه پی ولی کیږي قبر ولی جوړیږي ښځې ته کونډه ولی وي الله فرمایي ژوندی دی د دنیا په لحاظ نه ولیکن لا تشعرون د دوی په ژوند تاسو نه پوهیږئ د دنیا نه خو لاړو خو هلته ابدي ابدي ژوند ورته میلاو شو نعمتونه ورته میلاو شو خوشحالۍ ورته میلاو شو حیات برزخی دی ته ویلې کیږي ولنبلونکم بشیئ او خام خام با ازمائش و امتحان راولو پتاسو پیوشز من الخوف دیرنا والجوع او دولگنا او نقص من الاموال او پکمی دلو د مالون سر والانفس او پکمی دلو د انسانان او نفسون سر والثمرات او امتحان کلپ کم والد میو سرا نو سوک چی صبر کئی پا دسی حالتنو کی وبشر الصابرین نو زیر ورکا صبرناکو خلکو تام الذين هغ صبرناك انسانان اذا اصابتهم کلچ ورسد ویت مصیبت یو مصیبت قالوا ویدوی انا لله مونگ ذا اللہ و انا الیه
راجعون مونږ به دی الله ته وروګرځېږو اولائک هم دغه کسان عليهم پدوی باندې صلوات برکتون دی خیرون دی من ربهم د دوی د رب د طرفنا ورحمتن و مهربانی و رحمتن دی و اولائک هم المهتدون او امدغ کسان دلار مندن کی هدایت والا دی آیاتونو کی اس دری آیاتونو کی دا چی ذکر شو اللہ رب العالمین فرمائی ولنبلونکم ازمائشنا امتحانات خام خارجی امتحانات دا اللہ دا طرف کلا بشیئ من الخوف یر رش دا دشمن یر دا بیماریو یر کلا اولگ رش غریبی شی یا اولگ پر رمضان کی روجہ کی روڑی با پرتی خوڑی لینش او بو تا دا انسان زڑکی گی او بشتا دا اسکل لینش او کلا مالونا کمی گی مال صدقہ باندی ظاہری خو کم شی زکات پور کې کله نفسونه انسانان کمیږي مړی کیږي شهیدان کیږي میوه غلې الله کمی کی خو په دې ټولو تکلیفونو کې صبر او صبر څوک کوي چې مصیبت فراش انا لله هو دوی موږ د الله یو زد الله یې منو چې زد الله یې ما بچي الله واغست زد الله یې ما الله می اغستلې شي خیر دې کمال کم شه او موږ به دې الله لورزو نو پدی وخت کی الله فرمای دا کلمات چې څوک وي صلوات و برکتونه اوس ورکوم او رحم هم پکو مودا کسان هدایت والا دی دا واجب ان الصفا والمروه من شعائر الله بشک صفا غونډی والمروة ومروة غندي من شعائر الله دخاص نخو علامو د الله ندي فمن حج البيت بس چاچ حجك د بيت الله او اعتمرا او يا عمرك ولا فلا جناح عليه ننشت دے حس گنا پد بند ایت طوف بهما چیز رازی د صفا او مروا پ منس کے سعی کئی ومن تطوع و چاچ پ خوش علی کول خیرن نیکی او دنے کئی کارونا نف ان اللہ پس بشک اللہ شاکر قبل ان کے دے ددنے کئی لرا و علیم پوی دے پہرسا پدی آیات کی اللہ رب العالمین دنہم شبہی جواب ورکی د یهودو یو شبہ واغ داوا چې مسلمانان په حج کې په عمره کې صفا ته ځي او مروه ته ځي نو وی ویلی یهودیانو اعتراض وکړ چې تاسو مسلمانان د دوو بتانو تعظیم کوئ یو بت په صفا غونډۍ پروت بل په مروه باندې تبصیر الرحمن کی محیمی رحمه اللہ لیکلی دی چه دو کسانو دی یمن نرال او نور مفسرین ام لیکلی دی یو اصاف اصاف پسین سر سڑیو او نائلا زنانو یمن کیو دوانو دا غلط تعلقو بغیر دا وعده بغیر دا نکانا نوی ویلی بیت اللہ تا با دا حج پا بانا لار شو او هغه وخت کې خورشونه نه و نو بیت الله دا رقبه علاقه کله ناکله به شړه شوه نو خپل بدکاری بلتو دوی بیت الله ته یو وخت کې ننوتل او د دې کار اراده کوله د بدکارۍ د سړي او د ښځې الله او ما غزه کې دا غدوانو نه کاڼي جوړ کړل ځکه زنا خو اسیم زنایي خو د الله په کور کې ګنا ډېره زیاته شي اللہ خپکی گی شعائر اللہ دا اللہ بیزتی کی گی
چې کانی تی جوړ شو شکلونه او نور تی کانی جوړ شو. عرب را واغستل د عبرت د پاره یو کانی په صفا کې غست او د بل په مروه کې غست، دوی به ورتله د عبرت د پاره. لږ وخت تیر شو نو بعضی خلکو د دې بوتانو عبادت د دې کانو شروع، بدکارو خلکو عبادت شروع کړ. شیطان خلک تیر باسي، هغه اصلي دین د خلکو نه وباسي او نوي نوي شیزونه پکې راولي. دلته چې کله اسلام راغی، حج رالی، عمره رالی، صحابه کرامو ته حکم داو چې صفا او مروه کې به منډې ووي، او د صفا مروه منډه د اوصاف او د نایلې د وجې نه نه وه، دا زموږ د بلې مور بی بی هاجرې رضی الله عنها د وجې نه وه، چې ماشوم بچی ورسره و اسماعیل علیه السلام او هغه تږی شه، نو د هغې د تندې د وجې نه دې منډه کړه صفا ته وختله. دا اوچته غونډۍ اوس واره کړې ده، ډېره کمه کړې ده، صرف هغه نخې پاتې ده، دا ډېره اوچته وه. نو دې ته وختله چې وګوري که چېرته چا سره اوبه پیدا شي یا څوکي چې اوبه تې وغواړي نه وي. نو منډه منډه باندې ماشوم له راله، بیا مروا ته منډه کړه، شپږوزله لاړه راله. الله ته د دې د عمل خوښ شه، مسلمانانو ته په حج عمره کې دا مقرر شه. نو یهود اعتراض وکړ چې دلته خو دوه بوتان هم پراته دي، نو تاسو د بوتانو تعظیم کوئ؟ الله فرمایل نه، ان الصفا والمروه من شعائر الله، دا د الله د قدرت د نخو ځایونه دي. دا ابراهیم علیه السلام د بیبی او زمونږ د مور علامې دي، دا غي یادګارونه دي، او الله حکم دی چې دلته به ځای راځي. نو صحابه سره دا یره پیدا شو چې مونږ صفا او مروه ته زو ګناګاری غوبنه، ولنته بوتان پراته دي. او دا هغه وخت دی چې حرم لا د مسلمانانو په لاس کې نه دی، نو ګناګاری غوبنه چې دلته زو. الله فرمایل فلا جناح علیه ان یطوف بهما، دلته چې سعی څوک کوي او منډه وای دا نه ګناګاریږي. ولی د دې نیت چې دی، دا نه دی. نبی علیه السلام بیت الله کې مونږ کو درې سو شپېته بوتان پکې ولاړ دي، خو مونږ کېده ولی کېده، داغه نیت چې دی بیت الله بوتان نه و بلکې عبادت و. بل بیت الله کې که بوتان مودرېږي لکه ولاړو مخکې، الله دې هغه وخت بیا نه راولي، بیا هم پکې عبادت کېږي. ولی د بیت الله بل بدل نشته دی په دنیا کې، بل ځای کم ځای کې دی چې هلته یو مونځ یو په یو لک بیا پیدا شي. او د مسجد نبوي هلته یو مونځ یو په 5000 دی، په 5000 باندې دی، یا په بعضې روایتونو کې زر راځي، دا د زرو روایت صحیح دی. او په مسجد اقصی کې په 1500 دی. اوس د دریو ځایونو بدل بل نشته دی. او که دلته دی جماعت کې الله دې نه کې عیاذن بالله مثلا بت پیدا شي یا قبر پیدا شي، نو دلته مونځ سفر سونه دی لازمي، بل جماعت ته لاړ شه. ټول جماعتونه یو شانتي دي. او دا خلک اعتراض کوي کنه چې مسجد نبوي کې چې قبر د نبی علیه السلام او د ابوبکر او د عمر راغلي، دا خو وروسته را دننه شوي دي. خو خصوصیت د دغه ځایونو دا دی چې د هغې بل بدل نشته دی. اوس مسجد نبوي کې یو په زره باندې مونځ دی، بل کوم جومات ته هلته چې یو په زره پکې دی، نو بدل یې نه پیدا کیږي. نو الله به دلته ورځي چې بوتان یو که قبرونه یې که هر سی، او د دې عامو جوماتونو خو بدل شته. دا جومات او دا ټول جوماتونه یو شان دي، که کچۍ که پوخي که سنگ مرمرې که خاوري، خبره د الله د کور ده. نو مسلمانانو زړه کې دا راغلی و، یهود اعتراض هم کړو. الله رب العالمین دا جواب وکړ چې دلته تتوا خیرا، په خوشحالۍ باندې نیکی کوي. او بل دا ده چې مخکې آیاتونو سره په ربط واضحه دی، ابراهیم علیه السلام بیت الله جوړ کړ، او قبله غوره قبله مونږ ته میلاو شوه د بیت الله. نبی غوره نبی دی، نو غوره اعمال حج او عمره ده. چا چې حج وکړ فلم یرفس، او د فسق خبرې او کارونه یې پکې ونه کړل او په پاکو پیسو یې وکړه. حدیث کې راځي چې د حج نه راوزګار شي، الله به د ګناهونو نه داسې پاک کړي که یومن ولدت هو امه، لکه نن چې د موره پیدا شي. شاکر شکرگزار ته وي، الله د چا شکریا نه ادا کوي. شاکر معنی الله قدردان دی، زمونږ د عمل قدر پیژني. یو نیکی کو یو په لس ثواب راکوي، یو په وسوي راکوي، او قبلونکی ذات. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات، يقينا هغا كسان چپتاي ما هغا سا
انزلنا چې موږ نازل کړی دی من البینات د الله کارخ کار حکمنا والهدى او د هدایت خبر پټی خلقنا من بعد ما بیناه پس د اغین چې موږ بیان کو خلق تل الناس فی الکتاب پا قرآن کی عدوی پٹی اولائک هم دغکسان یلعنهم اللہ لعنت کی اللہ پا دوی باندے ویلعنهم او لعنت کی پا دوی باندے اللاعنون نور لعنت کی ان کی مخلوقات آیات کی زجر او تخویف دنیاوی دوانا رٹنا بکتمان الحق حق مپٹوئی ہدایت مپٹوئی دخل کنا خکار حکمنا مپٹوئی او تخویف یرپ لعنت سرا یلعنهم اللہ کچا دا اللہ دین پٹکو اللہ با پلعنتو کی یوازی اللہ نا ملائک مومنان پیغمبران با پلعنتو کی دا آیاتو دا سنور آیاتو نو ابو هريره رضی اللہ عنہ باندې بخل کو اعتراض کو چې اکثر ابو هريره ډیر زیات حدیثونه بیانای ابو هريره دومره حدیثونه ته ولی بیانې هغه به ته ویل کې دا آیات قران کې نه وي چې الله وایي چې چا هدایت او دین او ښکاره خبرې پټ کړلې زه په لعنت کوم ابو هريره به ته یو حدیث هم نه وي زور به سلې په ابو هريره باندې خود الله دا آیات مونږ یې ری دا علماء لگیا دی سحر نہ گرما و گرمے نہ مازیگر پورو شپا و رز دا دروس و مدرسی و خطبی و تقریرون دا دی دیر و ناس کو دا وجہ نہ ٹول علماء غریبانانو تا سخت سخت بیماری لگی دلی دی دا نہ گرزی دلو دا وجہ نہ چی ڈاکٹر لور شوی گرز ڈاکٹر لچی ور شو وی مرے سر گزارا ہو کا دا مرے علاج سی دا مرے علاج دای وی لگ پریز ہو کا خبری پی مکاو او دا کار دا سیدے چی بغیر دا وینان کی گی نه نو که دا آیات نوی نو دا خلق خوب کئی دا خوب چل مولیانو للا خدیر ورزی زکا وزگار دی خوبو نبی کولی خلق پیسی گٹی پیسی دویم گٹی لیشی و دا اللہ دا آیاتو نسڑی ری چا اللہ فرمایی که دی دین خکارا نکا او بیان نکا خلق تگی دی خلق وگی دی دین تا ناس دی و تا محتاج دی او منگی تی پٹ کنو اللہ فرمایی لعنت لعنت ستا وی ما دا خپل رحمت نوشلا ولی ما دا رحمت نہ جدا کری دا اللہ پا قہر سڑے اختے کی الا الذین تابو مگر حق کسان چ توبہ و باسی حق پٹکڑے دے توبہ و باسی تے و اصلہو و نیک عمل شروع کی و بینو اور اخکار کیا غدین چو سپورے پٹکڑو فَأُولَائِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ اللہ فرمائی دغ کسان دی چیز توبہ قبلو مدد ویز پی رحم کوم وَأَنَا التَّوَّابُ عُزِي مَدِیرِ توبی قبل ان کے الرَّحِيمُ ہمیشہ مہربان ترغیب ورکی توبے تا چا دین پٹکڑے وے او دیتا دا مولا و دا عالم توبہ وی خلقو کی مشہور دا وی دا مولا توبہ با پا ممبری ممبر سمانا او با وی خلقو تا چی دا مسئلہ میں غلط کردی و سما دا سیدا نزک اللہ فرمائی توبہ با مباسی توبہ ستا وی یا اللہ ما او با خوصا پوری می دین پٹکڑے دا پیسو دا وجی نا دا لالچ دا وجی مولا دین والی پٹائی خود دا وجی نا چی سوک می جماعت نا ونشڑی تنخواہ برا باندی بند کی بے با خوراک نا راکے بے با می سوک غواڑی نا اللہ فرمائی دے نہ توبہ اباسی او نیک عمل بہ شروع کی و بینو اچ کم دینی پٹکڑے دے اغه بوس پ منبر بیان کی چ دا مسئلہ میں پٹکڑے وا دا میں نو ویل دی کی زنا خبر اوما اللہ وی جی توبہ قبلو ان الذين كفروا وكسان چ کافران دی و ماتو او مرش دوی وهم کفارن او دوی په حالت کفر کې اولائک علیہم پدغ کسانو باندی بوی لعنت اللہ لعنت اللہ والملائکت
او لعنت بوی پد ملائک و الناس او لعنت بوی پد خلق اجمعین د ټول انسانانو. بدی آیات کی تخویف اخروی پټون کو تا چاچ دین پټ کو توبه و نوستله یا کفر وک او تر مرګه پورې توبه و نوستله و ماتو او د کفر او د دین په پټولو په حالت کې په مرګ راغې نو ابدی ابدی جهنمی الله ملائک او ټول انسانان په لعنت وي. ولی الله هم ته خپل ملائک او انسانانو نیم دین پټ کړی دی. خالدین فیها ہمیشہ بوی پدے لعنت اور کے لا یخفف سپک بنشی کم بنشی دوی عنہم العذاب دوینا مقرر شوی عذاب ولا هم ينظرون او نب دیت اللہ صبر کئی نب مہلت ور کئی و الہکم الہ واحد حق دار د عبادت ستاسو معبود یو ذات تے لا الہ الا ہو نشت دے بل حق دار د عبادت مگر د یو اللہ الرحمن حق اللہ چ بے حد مہربان دے او الرحیم ہمیشہ مہربان دے. د دې سي تقریبا دا څلورم باب شروع کیږي یو سل شپږو یا پوری بدازي. په دې کې دعوه د توحید دوباره راوړي و الہکم الہ واحد حقدار د عبادت یو ذات. د دې لپاره ولس عقلی دلایل براوړي په ذکر د احوال او کیفیات او موجودات دنیا کې انقلابات راځي. د دې مطلب دا دی چې دا الله یو ذات. بیا به زجر وکي اور کی مشرکان ہوتا چې مشرکان شرک فی التحلیل والتحریم د ځان نه حلال او حرام ول کوي. تخویب به اور کی مؤمنان ہوتا به وای چې تاسو سره تعلق مساتئ. مقصد د آیات الله رب العالمین فرمایي چې اقدار د عبادت یو ذات و الہکم الہ واحد. دا جمله تقریبا قرآن کریم شپک زل راوڑی او لا الہ الا هو الرحمن الرحیم لا الہ الا هو دا قرآن کریم کی دیر زل راغلی دا. ولی لا الہ الا اللہ او لا الہ الا هو نشت دے بل حق دار دے عبادت. لا الہ الا هو نشت دے بل اولاد ورکون کے یو اللہ دے صرف. لا الہ الا ہو نشت دے بل شفا ورکون کے مگر یو اللہ دے. لا الہ الا ہو نشت دے بل برکات و خزانے ورکون کے مگر یو اللہ. لا الہ الا ہو نشت دے بل پغیب و خبردار مگر یو اللہ. لا الہ الا ہو نشت دے عزت ور قول والا مگر یو اللہ. لا الہ الا ہو نشت دے بل ذلت ور کون کے مگر یو اللہ. لا الہ الا ہو نشت دے دانو خکول والا مگر یو اللہ. لا الہ الا ہو نشت دے بل حجت روا مگر یو اللہ. لا الہ الا ہو نشت دے بل مشکل کشا مگر یو اللہ. لا الہ الا ہو نشت دے بل داتا مگر یو اللہ. لا الہ الا ہو نشت دے غوث پاک مگر یو اللہ. لا الہ الا ہو نشت دے بلوی زوان مگر یو اللہ. لا الہ الا ہو
نشتلے دا اللہ سر شریکان پیغمبران اللہ ہو اللہ یو دے پکارنو کے ان فی خلق السماوات والارض یقیناً پیدائش دا اسمانون او دزمک کی واختلاف اللیل او پتلو راتلو دشپک والنهار یورز کلشپ او کلورز والفلک اللتی او پکشتی حق کی تجریج روان دا فی البحر پدریاب کی بما پدی وجہ ينفع الناس خلق تفيدي رسي وما أنزل الله أو هغت الله راوري من السماء دورزن من ماء أبد باران فأحيا به الأرض الله راجون ديكي را تازكي بذي باران سرزمكا بعد موتها پست سکڑوالی وچدلنا وبث فيها والله فارکڑی دی پدیزمک کی من کل دابت ہر قسم زندہ سر او زناور وتصریف الریاح او گرزی الزیران زی اللہ بادن او ہواگانے والسحاب المسخر او اغور یزی چی اللہ تابکڑی دی بین السماء والارض اوریزی دی دا اسمان او دزمک پا منسک والاڑی دی لآیات پدی طول کارنو کی دا اللہ دا قدرت نخی دی لقوم یعقلون دا قوم دا پارا چی عقل کار یا عقل لکار اخلی اللہ رب العالمین اس پدی آیات کی عقلی دلیلون راوڑی و الہکم الہ واحد دعوی دا پارا اللہ یو ذات تے او عقلی دلائل دا اثبات دا توحید دا پارا راوڑی پلسو انقلابات ہو انقلابات ہوئی حالات بدلی گی لس قسم حالات اللہ بدلی اول او دویم فی السماوات والارض اسمانون ازمکو تو گو رہی درم و سلورم انقلاب اختلاف اللیل والنہار شپا ورز روان ده ورز رالا وسر پس شپا رازی بیا ورز رازی بیا شپا رازی پنځم انقلاب کشتی په سمندر کې روانه ده خلکو ته فایده ورکی مسافر وړي څوک به جهاد لذي څوک به حج لذي څوک عمره لذي شپږم انقلاب وما انزل الله من السماء من ماء باران الله وري وم انقلاب سوی ازمکا سوکڑ ازمکا وچ ازمکا مرزمک اللہ پا باران را تازہ کی اتم انقلاب وبث فیہا من کل داب بزندہ سر پہ اللہ خوارک کڑی دی نہم او لسم انقلاب تصریف الریاح ہواگانی او لسم والسحاب المسخر ریزی پدی اللہ سو حالاتو سوچو کئی لآیات اللہ با پی بیو پی جانی دا اللہ قدرتو نا پی معلومی گی دا اللہ رب العالمین عظمت پی معلومی گی وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ او بازی خلق شتا چینی سی جوڑائی گنی سوا دا اللہ نا اندادن دا اللہ سر نور شرکان يُحِبُّونَهُمْ چِمِنَ كَيْدَ خْبُلُ خُدَيَانُ شَرِكَانُ سَرَا دَسِمِنَكَ حُبِّ اللَّهِ لگ سنگ من چ مومنان د اللہ سر کئی والذین آمنو او هغه کسان چ ایمان راوڑے دے اشد حبا کلک دی مضبوط دی پو من کے للہ صرف د اللہ سر من کئی ولو یر الذین ظلمو او کچرت پوہی دلے هغه کسان چ ظالمان دی
ظلمو چ شرک کڑے دے کدوی پوی دلے اذ یرون العذاب د قیامت پورس چ کلب عذاب کوینی او دنیا کی پدی عذاب پوی دلے ندوی بشرک نوے کڑے ان القوتا او پدی خبر باند پوی دلے چ طاقت للہ جمیعا د اللہ دے ٹول پہر سکے وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ او پدی پوئی دلے چھے اللہ سخت عذاب ورکینو لما اشرکو اس کلب دوی شرک نوے کڑے خود نو پوئی گی ولو یر اللذین اس پدی آیات کہ اللہ رب العالمین توحید بانی دلائل بیان کرد اغین رستوس سوک چه شرک کئیو خاص کر شرک فی التحلیل والتحریم دا اللہ حلال شو تا حرام وی او یا دا اللہ حرام شو تا دا زاننا حلال وی و اللہ رب العالمین پیرت کی اندازن اللہ سر نور شرکان خدایان زیارتون قبرون استانی مڑی غلافون جنڈی شرکی کڑی دی و ایدا مشرکان دا خپل خدایانو سر دسی مینا کئی که حب اللہ لکا سنگ مینا چی مومن دا اللہ سر مومن اللہ تا سجدہ لگئی او مشرک دق شانتی مینا دا خپل بابا سر کئیو تا پس سجدہ پریوزی مومن اللہ تا وی چی یا اللہ تیرا لرا کی او دے دق شانتی مینا دا قبر سر کئی او اغنی غواری چی پتا بشی او راغلی مدلو خالی لاس میں ونا لیگیو لمنہ کی خیر راوا چاو داو کستا لمنہ منی ولی دا دوی ممانا یحبونہم مینا کئی دا خپل خدایانو سرکا حب اللہ لکا سنگ مینا چی مشرک دا اللہ سرکی زکا مشرکان اللہ منی اغا مینا چی مشرک دا اللہ سرکی پا دی مینا کئی دا بابا شرک دا قشانتی مینا دے دا بابا او دا قبر او دا بود سرکی والذین آمنو خب بل طرف دا مومنانو حال مومنان اشد حبا للہ دا اللہ سرکو مینا کئی دیر کلک دی د مومنانو مینه د الله سره د هر چا نه ډیره ده ولی مشرک کدی بابا نه کاروش سید کونه ش بل لذی اغه نه لګون دی غټ ګوري کاغه باندې مون ش لاور تزی د تاسو بل کال تم کارونه ش نو سین ته کراچی تزی سخی سی دا قلندر سی بل شاباس کل لال شاباس قلندر ل کال ته ونه ش نو افغانستان تزی سخی سی مزار لذی مزار شریف ته او کال ته ونه ش نو د ټولو مشر چې دی لوی ځوان اگر بغداد تزی کربلا تزی او التا لوی زوان تا پریوزی نو ده سمینا ده اجت پسی گرزی چی کمزی کی پورا کیگی سعید کنی بل لزی بل لزی او ده مومن مینا ده اللہ سر زکا کلکا ده که دقا یو اللہ تجاڑی او ده یو اللہ نگواڑی و اللہ الارس ورکی ورسی پورا کی ولو یر اللذین کدوی پوی دلی دا ظالمان چې کله عذاب بوینه او طاقتونه د الله دی والله عذاب ورکې کو بدی خبرو په دنیا کې پوی شي وي شرک به نه وکړي خو نه پويږي اذ تبرأ الذين تبعوا کله چې بجدا شي هغه کسان بیزار بشي خف بشي هغه کسان تبعوا د چاچ تابیداری شوی دا مشران دی دوی بجداشی من الذین دهغ کسانونا اتبعو چی دو دوی تابیداری کڑی داو کشران دی ورأو العذاب او بوین عذاب لرا و تقطعت او پری بشی کٹ بشی ختم بشی بهم الاسباب د دوی په منځ کې لارې او مینا او تعلقات په دې آیت کې الله رب العالمین فرمایي چې د قیامت ورځ او عذاب کله اوویني دا کافران نو استبرأ الذین اتبعوا د چا چې تابعداری شوي ده اتبعوا څوک دي مشران غلط پیران غلط مشران غلط لیډران غلط مولیان ناکاره مولیان دوی به بیزاره شي د چانا من الذين اتبعوا د اغه چانا چې چا ول تابعداری کړی د کشران شاګردان موریدان دوی نه به بیزاره شي
بیزاری بداسی دی به وتوی چې ما خوستا لمن نیولی وو زه تا پسې در روانم ستا د پاره ما حدیثونه جوابونه کول ستا د مذهب د پاره ستا د پیری د پاره ما حدیث پریخی و ما د مؤمنانو سره دشمنی کړی ده اوس ما خلاص کده ورنه هغه به وتوی زه خپل کار کوه ما ده ته ویلی ما ده ته غاړه کې پړه اچولی یو بل نه به بیزاره شي په یو بل پسې خبرې یو بل باندې به لعنتونه زکه وتقطعت بهم الاسباب دنیا کې دا دوستانه و د استاذي شاګردۍ د پیري موریدۍ د بول چيلي ور وستل واغه په پملا ډبو چې ځا کار دیوش دا د دوستانه او د تعلقات بل ته ختم شي وقال الذين اتبعوا او ابوي غتاب داران کشران شاګردان موریدان لو ان لنا هی ارمان که چرت شی زمنگ د پار کرتن دوباره تلل دنیا تا نو فن تبرع منهم من بجدا شد خپل مشرانو پیرانو استازانو نمولیانو ندسبت جدا شو کما تبرعو منا لک سنگ چی دوی دلت جدا شو زمنگنا كذلك يريهم الله ام دغشان الله ورخيضيت اعمالهم ددوي عملنا غد قنا ولا حسرات دتا افسوس دبار عليهم جدي بزان افسوسك وما هم بخارجين من النار او ندی دوی وطن کی او بچ کی دن کی دور دا اللہ نا اس پدی آیات کی اللہ رب العالمین ذکر دا اغا چاکی چی شاگردان دی مشران خو تی بیزار شو مشران خو تی ویل زیخ پل کار کوی منگ زان نشو خلاسا ولی تا سو بس خلاس کو نو دا کشران به اوس یو ارمانو کی لو لو تمنای ارمان دا تمنا به وکي چې یا الله ته موږ دې دنیا ته یو ځلې ولیږه چې د دې استاذ مخ ته به م زه ونه ګورم فنتبرا منهم موږ به ترې داسې جدا شو لکه دوی چې اوس زموږ نه جدا شو زه به په هغه طرف هم ورنه شم زه به خواله هم ورنه شم الله فرمایي دواړو ته مې عملونه ښکاره کړه بد بد اوس افسوس کوي خو د اور نه نشي وتلی نه په جړا وتلی شي نه په ارمان وتلی شي نه په افسوس يا أيها الناس اي خلقو كلوا خري حلال گني مما في الأرض هر غسج بزمك كلي خطول خري حلالا چكم حلال دي او طيبا او مزدار او پاك دي ولا تتبعوا خطوات الشيطان او مزید قدمونو طریقو د شیطان پسې انه لکم عدو بشک دا شیطان ستاسو لپاره دشمن دی مبین خکارا په میدان ولاړ دشمن په دې آیات کې الله رب العالمین رد الشرک فی التحلیل والتحریم کوي مخکې سره مناسبت څه دی دوی خپلو پیرانو مولیانو استادانو لیډرانو په سیروانو نو د اغوی په خله باندې دوی د ځان نه حلال او حرام ول کول الله رب العالمین بعضی خوراکونه بعضی شیزونه حلال کړو دوی به حرام ول لکه د مکه مشرکانو بیت الله نه به طواف په بربنده باندې کو خزو سړو صرف زنانو به مخ کې رستو لاسخو او نور ګډ وډ بروانو بیت الله طواف به کولی دا جامع منگ باندې مشرانو آرامی کړی زمنګ استادو په دې علاقو کې د ملنګان په دې لارو کې بګرزیدل اوسم ګرځي پرتوک به نه واچولې وګت کمیس به ولی د ته پیر سه بیرې دې کمی پرتوک بنا چې دا هم داسې ګرځي منځونه نه کوي ولی پیر سه بو ته ویلې دي چې بس منز مکوا او مال زما تنخواه دی اړیرا کوه شکرانی استاد پاره منز کومه بعضی خلک د دې غرونو غارونو کې ناشتې د پیرانو د چلې وباسي غوړې نه خوري په ځانې بند کړي غوښه نه خوري داسې نه چې خوله نه خیوله خولی پیر صاحب ته ویلي دي چې غوړې او غوښه په انسان کې مستی پیدا کوي دا به نه خوري حلال په حرام کړي ودونه نه کوي دا ملنګان ولې واده سره خو خواهشاتې ښځې بچي
او دنیا کی بے سڑے ورنہ نوزی نو گور د زان نہ حلال ول حرام ول دی د اللہ حلال شزونه پہ حرام کڑی دی او چ کم حرام دی اغه و تعالی کڑی دی ولی چرس بس کی روایت روایت شته ده کنه روایت دا ده چې دا ملنګین شده او خ بیغم اسکی الله او رسول خو حرامه کړی دا عبدالرحمن بابا وای چرس کل مونږ وای عبدالرحمن بابا مولام نو عالمم نو خو زه ښه سړی و مونږ وایو داسې وایو ښه سړی به صوفي شاعر و عقیده کې هم ډېر فرق و خو مونږ ورته چرسي نه شو ویلی داسې ښه راته نه ښکاري او دوی وایي چې نه عبدالرحمن بابا به هم داسې په چټیو په منونو اسکل نو کوم شی چې اوس حرام دی هغه ورته هغوی حلال کړی دی شراب سکي چرسونه سکي الله و رسول ټنګ ټکور آرام کړی دی دوی ویلي دي نه کنه موسیقي د روح غذا ده د قبرونو د زیارت په خوا کې ناست دي اخوام قبر دی خوام قبر دی خوام او د دغه بابا نم نه شرمېږي او رباب او ستار او ټپی او غزل په سیالۍ لګي یو یو ټپ او یا بل دا غزل او د چرسیانو ټولې جوابي ټپې دي بس په دې باندې اخته دي نو ګوره الله او رسول حرام کړي دي دوی حلال کړي ابل ورځ موږ یو ویډیو کتل د کورمې شیاګان دي نو مسلمانان چې قبر لاړ شي دعا کوي السلام علیکم هغوی ورته ناست یو خو باجم پکې ده او رباب او ستارم پکې دی او ډولون هم پکې دی او د غټې لټ سپیکرې راوړي دي او سندرې ورته وایي نو تعجب هم کوو چې دوی د مړي درېیمه ورځ ده او دوی ورته ناست دي او سندرې ورته په مقبره کې وایي او رباب ستار ډول باجې د هر څه شپېلیو پورې هر څه پکې غږېږي نو په هغې خو تعجب کوو خو چې دا زموږ دا سنیان چې په دې زیارتونو کې لګیا دي او دا چرسونه سکي او دا په لرګو باندې ږدي او دا بلمازان چې ناست دي او دا ربابونه او دا ستارونه او دا مجلسونه یې ګرم کړي او منګی دی او هغه ربړې پې تړلی دی نو دا د الله د اولیاو ګستاخي د دېنه غټه ګستاخي چرته ده نو ګوره حرام یې ورته څه کړي دي حلال کړي الله فرمایي ولا تتبعوا دا خو د شیطان طریقې دي پسې مه ورځه منګ او تاسو ته حلال شیزونه آرام کړو ما زیګر نه پس بزې نه جارو کوي دا په خلکو کې مشهور و او دا د بیگانو دینو منګ ته جوړ کړي ولی به بده کور جوړو شي په سفر کې یا د دوه وخت ورو منځ کې به وزونه نه کوي د شپې به شیشه کې نه ګوري به بده نه شیشه کې جوړ شي هغه زنانه مونږونه د سډیر نه کول عبادتونه هم کمو او د خاون تابعداریم پکې کم و نو او شپه به مو بجلی نیم د سډیر نه وینو تورتم کې چې شیشه کې وګوري خامخا سړی ته ځان شیشه کو بلاخ کاری اوس هغه کیسې ختم شولې انما یامرکم بشک دا شیطان حکم کئی تاسو تا حکم وسوسه دا وسوسی در چی تاسو تا حکم کئی بسو اپ بدو ناگانو خبرو والفحشاء او پناکار کارونو وان تقولو او پدید تا حکم کئی چی تاسو جوڑ کئی وای علی اللہ پا اللہ باند ما لا تعلمون او خبر چی تاسو پا علم او پوین لرئی دی آیات کی دلیل دے دا دشمنی دا شیطان مخکی والعدوون دشمن دے سنگ دشمن دے دشمنی دا دا چی وسوسه دا را چی امر نمرادل تا وسوسه دا زکر شیطان چاله مخامخ نه راځي چې امر وته وکي او نه د چا په غاړه کې پړی اچي بس په زړه کې وسوسه به سو اقوال غلطه وینا به د خولې نه راوباسي شرکی غګونه راورسېږي د بغداد شاهي میران ای لو یزوان الله سره واچي دا د شیطان وسوسه ده والفحشاء او د بی حیی کارونه در باندې کوي بی عقلی کارونه در باندې کوي او ان تقول او د شیطان وسوسه ده په الله باندې دروغ جوړول وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا كَلَ جَدُوِ تَوِيَ لِشِدِ خَلْقُ تَرَوَانْ شَيْتَ بِذَارِهُ كَيْ مَا أَنزَلَ اللَّهُ دَهَغَ سُبَسِ رَوَانْ شَيْتِ أَلَّا نَازِلْ كَرَيْدِ قَالُونُ ذَا خَلَقُوَيْ بل نتبعو نا منگ دا اللہ دن پسی نزو بلکہ منگ زما دا غس پسی الفینا علیہ آباءنا چی منگ مندلی دی پاغی باندخ پل مشران
اولو کان آباؤهم اگر چیو مشراند دوی لا یعقلون شیئا نپویدل پہیس شباندے ولا یهتدون او نو لار مندن کی ہدایت والا پدی آیات کی اس اللہ رب العالمین درد دا شرک نا رستو دلیل دا مشرکانو مشرک تا چتوئے اتبعو ما انزل اللہ قرآن پس روان شو حدیثو مانا دا اغد دلیل واورا پکار خدا دا چی دا دلیل مقابلہ کی آیات مقابلہ کی اغا آیات راوڑی خو آیاتو سرا نئی اغا سرا یو خبر دا بل نتبعو زن قرآن وی منم نا حدیث منم د پلار نکنا چرات سپاتی دی زول دین زړو خبرو پس منگ روان نو اللہ فرمائی پلار نک پس خلق الا ورزی چ پلار نک خو پویدل یا په ہدایت ک پلار نک دی پس ملار روانی خو سید کنه زمنګ پلار نک بابا آدم علیہ السلام دے ابراہیم علیہ السلام دے موسی علیہ السلام دے عیسی علیہ السلام دے محمد رسول اللہ علیہ السلام دا زمنګ پلاران هم دی زمنګ نیکون هم دی زمنګ مشران دی او دوی چې کوم پلار نیکه پس روان دی اغه نه پویدل او نه په ہدایت باندې روان دی ایسه مسرانو نو دوی د پلار نیکه پس اغه خبرو کې روان دی چې اغه بی دینی ده او ډیرو خلکو ته چې دا وی چې حدیث ته وای نه مونږ زوړ دین نه پریدو حدیث من قران من نه پلار نیکنه راته دا مذهب پاتې دی او مشران دی زمونږ استاد جیلانی دی ویلی استاد خو نه پویدلو هغه ته پته نه اوس چې دا وی چې استاد نه پویدل نه ولی زمونږ په کلی کې غټ مولاو غټ مولای شه بو وطن کې غټ مولاو پلانکې علاقه کې غټ مولاو ولی هغه نه پویدلو نو غټ مولا د سو چې هغه سلور کتاب ویلو خلاصه ویلو مونیه ویلو پنځ کتاب ویلو گلستان بستان ویلو دا کتابونو د بخاری شریف دا مخه ماغه نه ولیدله او ترجمه ترجمه خو هغه مولیانو ویلي خلکو ته چې ترجمه ته به اله کېنې او اله به کوي چې سوار لس علمونه دي کړي نو شلو کالو پورې خو ماشوم شل کلنې پورې خدا ماشوم خلکو به ماشوم حسابو لس دولس کالو پورې به ګرځېد پرتوک بیا نه په غاړه کوم ته چې به ګرځېدل په لس دولس کالو کې به یې لس سنت کا شلو کالو پورې به ماشوم پس د هغې به الف باتا شروع کړله نو سلویختو ته چې رسېده په نازیره به ایله قرآن شریف ویلو نو سلویختو کالو نه اخوا به د سوار لس علمونه څنګه کول نو پاتې به وتي نو ترجمې نه ملام محرومه او عوام محرومه کړو نو بیا وی دوی مولیانو پسې خبرې کوي او ګستاخی کوي نو دقه مولیانو نه ورته دین زده و نه ورته الله رسول تبارک الذی زده وه چې د جمعې په شپه به مقتدیان راټول کړل او ده به ورته وویله او په خطبه څه وه خطبه دا وه د غنمو د نیمسیره او غواړه فضل د رحمان او دغه چاربیتې به ویلي هر مولا چې به منبر ته وخته آن کس کې نداند و نداند و در جهل مرکب ابد الدهر میماند مولانا روم فارسی شیرونه بیویلی ناتونه بیویلی چاربیت بیویلی دا دو دی مولایی تو خلکو نه دین پت کرده و نه قرآن و نه حدیث و زده و تنو مدرسه نو ویلی طول ده سنو دار چه کم مشهورو نو چه تاب و تویل چه حدیثو منه ناکنه زمانگا مولایی چه غاق وطن که غط مولاو کلی که غط مولاو نو آغا صرف پا پتکی باندی غطو چه غط پتکی والیو او جامعی غطی غطی اچاولی نور خو غط نو غریب علم و سره نو نو دوی لاغی پس روان دی ومثل الذین او مثال ده اغا کسانو بیا دل تا دی آیات دلان دی و اذا قیل لهم اتبعو شیخ عبدالسلام رحمه اللہ اغا دا تقلید پورا بحث لکلے دی اغا بیزان لو گوری دیر فیدا من بحث دی باقی کی طولی مسئلی اغرا اوڑی دی ومثل الذين ومثال دهغ كسانو كفروا كافران دي كمثل الذي پشان تدهغ كسته ينعقو چغي وهي آوازنا كي بما هغ سارو او زناورتا لا يسمعو چ اغ سارو ناور الا دعاء مگر د دې سړی بلنه اوري و ندا ان او چغه اوري خو په مطلب نه پويږي سمون بیا کانم دی بوکمون گونګیان او چاړاګان دی عميون لاند دی فهم لا يعقلون پس دوی عقل هم نه لري د مخکې آیات سره تعلق دی دی ادا دی چې
دوی به ویل مونږ پلار نیکه پسې ځو او ما انزل الله نه منو. نو الله رب العالمین فرمایي نبی علیہ السلام دوی ته دعوت ورکي او د دوی مثال څنګه دی؟ مثال واوره. یو سړی دی د هغه رمه ده د ګډو یا د چیلیو یا د غواګانو یا د اوښانو، نو دی چې اوازو کې یا دا ګوتې خولې کې ورکړي او شپېلې وویل، د دې شپونکیانو خپل اوازونه دي. نو هغه ګډې او چیلۍ صرف د ده اواز واوري، چغه واوري چې یاره مونږ طرف ته اواز وکړو، نور د انسانان چې کومې خبرې کوي هغوی پرې نه پوهېږي. نو نبی علیه الصلات والسلام لګیا دی چغې وایي، اوازونه کوي، قرآن وایي، حدیث وایي. دا مشرکان صرف دغه اواز اوري او په مطلب باندې ځان نه پوهې کوي. او بیا په دې حالت کې کاڼه ړانده ګونګیان دي، په خپلم عقل نه کار نه اخلي او بې عقلم دي، یعنی لیونیم دي. نو دوی باندې به قرآن سا اثر وکړي. مطلب دا دی، اے دعوت کوونکیا، اے داعی، اے نبی، هر داعی ته دا وایي چې ته دعوت جاری ساته، که چا نه منه دا به بې عقله شوي، دا به لیونی. ستا خبرې صحیح دي، داسې به نه وایې چې یاره زما خبرې غلطې دي، څوک یې نه مني. ستا خبرې صحیح دي خو اورېدونکو کې نقصان دی، بیانونکی صحیح دی. يا أيها الذين آمنوا إذ إيمان ولكنوا من طيبات ما رزقناكم خري پاك هغچ منگ در كوتا ستا واشكروا لله أو شكر باسي الله تا إن كنتم كچرت يتاسو ایاه خاص دیو اللہ تعبدون عبادت کون کی. پدی آیات کے اللہ رب العالمین خاص خطاب کی مومنانو تا، یا ایوہ الذین آمنو، دیتا خاص خطاب ہوتا. مخ کی مشرکانو تیوی لی چی دزان حلال والحرام والمکوی، نو سا اللہ فرمائی مومنانو خوری پاک اغچ ما در کری دی، حلال اول حرام اول دا مولا کار نه دی، د پیر کار نه دی، بلکې د نبی کارم نه دی. حلال اول حرام اول به الله کوي. سو ته چې الله حلال ویل مدقه به حلالي، او سو ته چې الله حرام ویل مغه به حرامي. ځان نه حلال اول حرام اول بنئ. زناور ساروی چې خلک حلال کی، نو ځان نه پکې حرام اول کړی دی. پنځه شیزونه دی وای دا به نه خوري، دا مکروه دی. مکروه بالکل خورینه. یو د ساروی انډی دی، د نر ساروی خصیتین لکه د ګډ یا د غوی، بلې د آرام آرامې مغز دی. ملا کې چې دا کم تیر دی او په دې کې هغه سپین اوږده مازغه دی، مازغو پورې را رسیدلی د ملا په دې تیر کې، دا نه خوري. او بل لره دی کنه، لره هم دا خلک نه خوري، وای دا مکروه دی. مکروه ته وای کنه. او بل څه دی، پنځه شیزونه دا خلک چې ساروی حلال کې هغه نه خوري پکې نه. پانچې خو ډېر په شوق خوري، ځان پې وژني. تاسو خو وهابیان یې ځکه هر څه وله خوری کنه، دا نور خلک یې نه خوري، موږ هر څه خورو. یو دغه هم دي دا خا هغه دانی دانی پکې اکلک اکلک دا غدود متویلې کېږي. او بل دا شیزونه دي خو یو څو په دې عوامو کې مشهور دي، هغه نه خوري. لره یې پکې یاد کړی دی، او دا د نر مال خصیتین دي، انډي او داسې نور شیزونه دي. ولې وایي دا مکروه دي؟ چرته هم د نبی علیه السلام او د صحابو نه دا نقل نشته چې هغوی په ساروي کې بعضې اندامونه لرې کړي چې دا غلط. دا بعضې ځایونه چې ګنده دي او ناولي دي، دا عورتونه چې کوم دي د ځناورو، نو دا خو هر سړی په دې باندې پوهېږي چې دا ګنده دی، د غزې ناولې دي. نور کلمې شولې، چوشتې شه، لرې شه، نور چې څاروي کې څه دي، دا ټول حلال دي. خلک وایي دا پکې مردار ځای دی، دا پکې مردار مری دی، دا پکې هغه مری دی، دا پکې دا شیزونه دي. نو دا د ځان نه حرامول دي. یو شی ستا طبیعت نه مني، لکه مثال د بعض انسانانو لرې نه دی خوښ، د چا پړپوس نه دی خوښ، د چا انډی نه دی خوښي، نو داسې به وایي چې زما طبیعت یې نه مني. داسې انسانان شته چې پانچی نه دی خوښي، او داسې شته دی چې سار لسو بجو پورې پانچو والا پتیله خالي کړي، ولې په هغه باندې دومره رشي؟ نو دا خو د طبیعت خبره شوله. نبی علیه السلام ناستو ډوډۍ ته په دسترخوان باندې، خادمه یې پرته وه، دې علاقو کې پیدا کېږي هغه خړ غوندې حیوان دی، او دا پخه شوې پرته وه.
خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام سره ناست و نبی علیہ السلام خادمی نه خوړله. نو خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ ته ویل چې دا حرام ده چې تاسو یې نه خورئ. نبی علیہ السلام ویل لا احرمه ولا اکلو، نه حرامو م په امت او زه په خپل نه خورم، یعنی زما طبیعت نه مانی خو حلال ده. نو هغه ویل چې ستا طبیعت نه مانی او حلال ای، اگر واغسته د نبی علیہ السلام په مخ کې خوړله. نو ګوره یو شیز دی د نبی علیہ السلام نه دی خوښ، نو حرامیږي نه، طبیعت دی کنه، یو شیز بستا طبیعت نه مانی خو په خلکو به نه حرام، د ځان نه حلال او حرام ول بنه کوي. او شکر بڑی روبا سے، زکر پر شکر بانے نعمتو نزید زیتی گی. آو لکا اوز آجی سے بوئی پارامی چرگان دی، خلقو کدا مشہور دا کدا مردار دی، یا باز مولیانو و تویلی، باز علمائی نخوری خپل طبیعت تا وجنے نخوری، اگا علماؤ گورے دا ندی ویلی چی یار دا حرام دی، کم علماء چی پارامی چرگان نخوری، نو آگوی دا ندی ویلی چی دا حرام دی، آگوی بچی خوری دا آگوی رونے خوری دا آگوی پا محاول کی خوڑا لے کی گی، خو دا آگت طبیعت نمانی، نو دا حرامی گی نا، زکا چی وی دا طبیعت زکا نمانی چی زر راغت شوی دے، منگ شریعت پا دی نئی مکلف کری، چی دا اللہ دیو کی دا دی پا یو رس کی غٹ شو، چی غٹ تے بس چرک دے خوڑا لے شی، خو کستا طبیعت نمانی، نو حرام نه دی. لکه تور چیش بعضی خلکو طبیعت نه منی یا ولخ نه دی، نو تور چی حرام نه دی چې ته خلکو ته حرام دی او دی کې نشه ده، ته سرم پکې نشه نشته، نشه خو هغه ته وای چې انسان به هوده کې یا راغورځي. دا تور چی دی د دو ورځو درې ورځو ماشوم لیم خلک ورکه، هیڅ اثر په هغه باندې نه کوي. نو د ځان نه حلال او حرام ول بنه.